बाब मुताबातिल इमाम वल अमल बाद द इमाम इत्तिबा और यौकार दागन रस्तु कवल तो दे मजमून हदीसुना मखकिम तीर शवी दरे तरीक़े सरा खलक मुंस कई यो आ गई चागद इमाम ना मख के लग आई सिर्फ नियत कदरे इमाम सर यो जेव तड़ी अब या नोर हर यो रुकन दे इमाम न मख की गई तरदे पूरे चके इमाम वलद्दालीन हुई कना तो दागद आमीन न रुस्त आमीन न हुई बल्कि वलद्दालीन वैलो सर आमीन वैली पकारदाए च दुमर सबर की च इमाम सामाता की खपला आमीन हुई और आगे न रुस्त दे आमीन हुई दाखल कोता वड़े वड़े खबर कारी खुदा वड़े वड़े न दी यौकार बा यौ सड़े द इमाम न रुस्तु कई च कलाग पसी उलाड़ दे मख के कवल ऐसा मूज बर्बादी कुरुकूला जी बिलफरज इमाम लास खत गीला तो बिया मुख्तरी साहब चकंदे ना रुकूल तलीख और कदे इमाम पकश कुशपो इशी चे समय अल्लाह वही रहते मखी उलाड़ी दाख बिल्कुल हराम दी कतई अमुज न की और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देवान जोरनम वर्कदा मखी तासु डेर जला उरी दिली चे अमा यख्शा अहदुकुम पतासो के आग सड़े दा अल्लाह ने नहीं अरीगी कम चे द इमाम न मख के रुकू और सजदा गई अय्यजअल रअसहु अय्यजअल्लाह रअसहु अय्यजअल्लाहु रअसहु रअस हिमारिन चे अल्लाह द सर द खर द सर पशांति की दा गुनाह कबीर दे दा मुंज की यो दगा मुंज दे आम माखो च सुमर दिल दी पाकिस्तान के 90% मुंजुन तकरीबन दगा शांति दी इमाम न मख के लगी आई द्वैमदाई ची इमाम सरा सरा लगी आई सरा सरा दा मतलब चागा सर यौजे पासी यौजे कीनी दाम डेर खलक दे सरा सरा केदलो सरम द सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फतवा मुंग बयान करे हुआ चागा यौ सड़े उड़ी दो चे दगा शांति इमाम सरा सरा मुस्को आगा पसी है न गो वर्ते वैल दासी मूस के ना गए हो सुमर वक्त न के दुमर वक्त ना औरते न दे आवाज़ मूस शे दे दे इमाम पसे कर पसे वे के कर पसे दा मतलब ये सफ़ की उलाड़े तश पसे दा मतलब चोरों कन बस्तान आगा मख की तब और पसे लगे दगा तरीक़ा में गलत रख द्रेमा तरीक़ा दारा च इमाम अल्लाह अकबर हुई न तो अल्लाह अकबर हुए अगर तकबीर तहरीमत तासो गो रहे तासो गौर न करे तकबीर तहरीमत च इमाम कहीं न तासो आगा सर अल्लाह चितकड़ी दाम कहो कर च इमाम अल्लाह अकबर हुई नागेंद्र सो तलाश हो गुन लो सका तासो होटोल च इमाम संग इकामत की तासो मला चितकड़ी दागा पसे न दागा सरश इमाम सरा सरा म कवे इमाम पसे पसे कवे दे हदीस के द पसे पसे जिक्र की च सहाबा बदे के समर ख्याल साथ और दे वजह दारा च मुंज यो ख्वाहम दे बल्ला च दा इक्तदा को मुंगवायु पदे अजर इमाम पसे पसे दा मतलब च द पता बेदार है कि वो कोम च वर सर कोम दा ताबेदारी निशवा अगर न रुस्तु बकोम दा बर्रा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह अन्हु हदीस तैगा फरमाई कुन्ना नसल्ली मुंग बमुंस को और मुंस ची मुंगा कम को खल्फन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न रुस्तु आपसे व मुंस को फ़ैदा क़ाल समिअ अल्लाहु लिमन हमिदा लो कले चे वागा समिअ अल्लाहु लिमन हमिदा भी मुंग बोल रही दो रब्बना लकल हम्द मुए खो लम यहन अहदुम मिन्ना ज़हरहु
یو کس با په مونږ کې خپل ملا نخ کته کولا حتی یضع النبی صلی الله علیه وسلم جبهته علی الارض، تر دې چې هغه با خپل تندې مبارک په ځمکه کېښود. یعنې سجدې له چې بلاړ او تندې وی کېښود، هغې نه وروسته مونږ سجدې له تلو. پسې پسې دې ته وایي محنت پکار دی په دې څیز باندې، ډېره کمي ده زموږ منځونو کې. مونږ سره مونږ بار بار ویلی دي چې په غریبانانو باندې اهم څیز هغه مونځ دی، په ده باندې زکات نه او حج پې هم نه، مالدار دی نه دی. 2-3 اعمال داسې پاتې شو مونږ سره چې هغه هر غریب کولی شي. کلمت طیبه هر مسلمان ویلی فرض ده. روجیم تقریباً ټول مسلمانان نیسی، چا کې چې ایمان موجود وي، بانے معنی نه کوي نو روجیم نیسی. هغه یو پټ عمل دی، خو یو داسې عمل چې هغه د غریبانانو په ذمه پاتې دی، هغه مونځ کول دي، هغه ښکاره دی. او چې هغه مونږ برباد کړو نو مونږ سره به څه پاتې شي؟ د یو خدای غربا غریبانان خلک مونځ هم نه کوي، او که مونځ کوي نو بیا په کې څه د آداب و خیال نه ساتي. دا ادب دی. او دا صحابي ځان نه یادوي چې ما کنا نصلي، مونږ ټولو صحابو چې به مونځ کوو نو سجدې له بالا هغې تلو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به خپل تندی په ځمکه باندې کېښود، هغې نه وروسته مونږ تلو. نو ښکاره شوه چې کله امام سمع الله لمن حمده وی، ربنا لك الحمد وی، مقتدیات ربنا لك الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیه وی، نو په دې دوران کې امام هلته رسېدلي الله اکبر یې ویلي. دغه شان اتباع او پکاري د رسول الله صلی الله علیه وسلم کم چې صحابه کرامو کړې ده. نه به د امام نه مخکې مونځي، نه به امام سره سره مونځي، بلکې امام نه وروسته مونځ وی. صف کې کله کله زه ودرېږم نو زما خوا کې سړی چې ولاړي چې امام لاس زوړن کي که نه مثلا رکوع له ځي نو صاحبانو ټول ګیر جابر لاس زوړن کړي. دا غلطه طریقه شوه. مقتدی به د امام د تکبیر نه وروسته دا کار کوي. تکبیر نه مخکې وکړو یا هغه سره وکړو، دا دواړه ګناه دی. تکبیر نه مخکې چې کړی بیا خو مونځ نه دی شوی د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د وینا مطابق. او که امام سره یې ښکته کړی نو سیدنا عمر فتوله چې دا مونځ نه کېږي. نو بارکیف دی کې د صحابه کرامو هغه احتیاط دی کوم چې هغوی د مانځه په باره کې کوو. لم یحن احد منا ظهره، نه به ټیټو په مونږ کې یو تن ملا خپله حتی تر دې پورې یضع النبي صلی الله علیه وسلم چې بکې به خودو نبی کریم صلی الله علیه وسلم جبهته تندې خپل علی الارض په ځمکه باندې. دا پته مو لګېدا چې کله سړی سجدې له ځي نو اول به پوزه نه ږدي، اول به تندې ږدي. هغې وایي دا چې دا مضبوط دی، او پوزه چې کوم د هغه نازک ده، که د ورتلو سره په پوزه زور واچوې که نه نو شاید چې څه مسله درته جوړه شي. خو اکثره بیشتر مونږ وینو چې خلک پوزه نه لګوي. دې پسې به حدیث ته ووایي چې ما ته حکم کړی شوی دی چې زه د په 7 اندامونو باندې سجده لګوم. پوزه په کې شامل ده. پوزه باندې اکثر او بیشتر خلک پوزه بری طرف تندې لګولي. ما مخکې تاسو چل ښودلی دی چې کله تاسو سجدې له لاړ شئ نو زور په لاسونو مه راولئ. سنت داری چې زمونږ زور دی په تندي او په پوزه. لاسونه به پراته وي زموږ معاون به وي، خو زمونږ د اکثرو خلکو زور په لاسونو باندې. سجده کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقه دا را چې زور دی په تندي او په پوزه واچولی شي. دا شان سجده وکړه ته پوه شي چې سجده کې څومره ښکلا ده، کې عاجزي څومره ده. او دا چې لاس ځان سره معاون کړي ټول زور دی په لاس وي نو سجده ریاسې بس یو نښه وکړه مونځ به شوي. خدای چې خلاف سنت دی. اقول قولي هذا استغفر الله لكم ولسائر المسلمين.